او د دې خلکو هم په ځل باندې ارمانونه دي. دا خلک هم د ورځې کومه خاندي ټوکې ټقال کی، نو د شپې د کمرې په یو ګټ کې دوی جاړیو مانا شیشا کے بورم کنا پرسیا مالا گورا تنگ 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 مانا دا مالا گو مزے کے رانا مزو دلے رانا دا بندری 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 دادی نمبا مارو ری دادی نمبا مارو السلام علیکم. سوچ بدل کے دخل کو نہ خپل خپل سوچ داسی بدل کے چې زمنګ په چم گاون په کلی محله کې چې کم دے داسې قسمه مزاقیه خلق اوسیږي چې کم ذهنی طور باندې لږ زیات کمزور وي، نو دوی چې کم دے کم سره ہسی مذاق یا ټوکې ټقال کې، نو د دې سره سره د دې خلکو هم احساسات وي، د دې خلکو هم خواهشات وي، او د دې خلکو هم په زړه باندې ارمانونه. دا خلک هم د ورځې کومه خندې ټوکې ټقال کې، نو د شپې د کمرې په یو ګټ کې دوی جاړي او خپل ارمانونه او خپل چې کوم تکلیفونه هغه سره ژوند بیا تیری. زه د ساجد سره په خپل باندې نه ملاو شوی دا ویډیو تاسو وکتله، خو زمونږ یو ملګری موږ سره یونیورسټي کې هغه به ډېر زیات چې کوم د ټوکې ټقالې به کولې، خلک به خندول، بالکل به چې کوم د غوسه نه کوله، نه به چا سره جګړې اترې کولې. هغه نه ما یو ورځ تپوس وکړو، ملدارت ووایا ته خفه کېږي هم؟ نو هغه ماته وویل زه د ورځې چې څومره هسې مذاق کوم ټوکې ټقال کوم او خاندم، او تاسو یقین وکړئ د شپې زه ټوله شپه زه جاړم، زه د شپې جاړم او د ورځې چې کوم دی خاندم، دا زما یو فطرت دی. د ساجد په شان سادهګان ملګري چې کوم دی په هر معاشره په هر سوسایټي کې د هغې اگزیسټنس شته دی، د هغې موجودګي شته دی. خو دلته کې دوه درې خبرې تړلې دي داسې سادهګانو خلکو سره، د داسې هسمک خلکو سره، چې هغه زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کول غواړم. د ټول ناول خبره دا ده چې داسې هسمک او ټوکو ټقالو والا خلک چې کوم دي، موږ له صرف چې کوم دی د دې ټوکې ټقالې اورېدل نه دي پکار، بلکې موږ له هم د دوی سره ټوکې ټقالې او د دوی سره هنداګانې او ګپ شپ لګول پکار دي، بجای په دې باندې چې موږ په یو اجرا یا یو محفل کې چې کوم دی د یو موږ ورته په معاشره کې وایو د یو ډمې په شان چې دا راته ګډېږي او موږ یې تماشګین یو او صرف موږ د دې ګډه ګورو، نه موږ له داسې نه کول پکار، بلکې موږ له هم په دغه میدان کې چې کوم دی شرکت کول پکار دي چې دې ته د احساسې کمتري شکار کېږي نه. نو پہلا خبر خدا را چې صرف تماشبین به د ځان نه سازوي، د دې سره بغاړه غټه کیږي. کچری تاسو د دغه محفل نه مزاخ لې، کچری تاسو خپل ځان خوشاله وي، کچری تاسو خپل ځان خوشاله وي، د دې سره سره د دې سادهګانو خلکو خوشحالي خوم تړلې ده. سیکنډ نمبر خبره دا ده چې داسې قسمه خلک چې کوم دي دا ټوکې ټقالې کوي، دا خان دي، دا خفه کیږي نه، نو د داسې خلکو هم احساسات شته دي، د داسې خلکو هم جذبات شته دي، او د داسې خلکو هم په زړه باندې چې کوم دي ارمانونه شته دي. گزارش دا دی چې کایندلی موږ له داسې قسمه خلکو سره، د داسې سادهګانو سره، د داسې ټوکو ټقالو والا خلکو سره موږ له ودرېدل پکار دي، موږ له هغوی فاینانشلي سپورټ کول پکار دي، موږ له هغوی مورلي سپورټ کول پکار دي، او موږ له د هغوی حوصلې چې کوم دي اوچتې ساتل پکار دي. موږ له پکار دي چې موږ د داسې سادهګانو یعنی داسې ذهني کمزوري خلک یا داسې ټوکو ټقالو والا خلکو سره موږ کینو پنځه منټه د هغوی د ژوند باره کې، د هغوی د خواهشاتو باره کې، د هغوی د ژوند کې تکالیف څه دي، د هغې باره کې پوښتنه وکړو، او بیا دغه مشکلات کمولو کې چې کوم دی موږ خپله یو باقاعده طور باندې کردار ادا کړو. دې نه علاوه بل یوه خبره د دې د ژوند سره تړلې داسې ده چې داسې قسمه خلک ډېر زیات نازک وي، ډېر زیات په زړه باندې کمزوري وي، نو موږ له هر کس داسې یو عمل نه دی کول پکار، داسې یو حرکت نه دی کول پکار چې د هغې نه د دې زړه مات شي، د دې معاشرې نه چې کوم دی د هغې زړه وټوکیږي. نو ټوکې ټقالې زموږ د معاشرې زموږ د ژوند سره دا تړلې سیزونه دي، خو موږ له بیا په څه طریقې سره دا هینډل کول پکار دي هغه په موږ باندې فرض دي. بله خبره دا ده بالکل اخره کې تر ویډیو ویما چې موږ له د داسې خلکو بالکل مذاق اړول نه دي پکار، نو موږ د ذاتی انټرټینمنټ د پاره چې کوم دی د داسې د ساجد غونډې کې ملګرو چې کوم دی د هغې مذاق اړول دي، نه موږ به بالکل د هغې مذاق نه اړو، موږ به د یو لیمټ دننه چې کوم دی ټوکې ټقالې کوو، موږ به بالکل د هغې چې کوم دی بې عزتي نه کوو،
او مونږ به بالکل چې کوم دی اغي د خپل ذاتی مفاد د پاره دغه استعمال نکو او مونږ بدام نکو چې مونږ په اغي باندې هر قسم حرکت کوو او توای چې دا اکټ راتو کا یا داسې قسم حرکت راتو کو چې اغي باندې دغه او دغه د خاندان چې کوم دی بیزتی او یا کورنۍ مستو ته پیدا شي تاسو ته بیا چې په سوشل میډیا باندې عمر ګرو چې هغه د قد نه ډېر لږ وړوکیو او بلال نوم یو هغه ډېر زیات په سوشل میډیا والا به ورتلل یا ډېر خلکو به پرې ټوکې ټکالې کولې مختلف ډانسونه به پرې کولې هغه پرې ګانې ویلې نو هغه فیملی والا چونکې علماو د دین سره تعلق ساتو نو هغې د پېښور نه بوتلو واپس خپل شبقدر علاقې دي دا کو په میډیا والا پابندي ولګوله او د کور نه بهر به هم نه پرېښودو نو مونږ له داسې هم نه کول پکار چې مونږ د چا ذاتي زندګۍ کې د خندا په ځای باندې بیا هغې ته چې کوم دی مشکلات پیدا کړو.